السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه یم ستاسو شکیله کوکو خوږو مینوالو سهلات ملګرو. دې ټایم کې مونږ د ریکارډینګ په سیټ باندې موجود یو چې زمونږ د سونګ ریکارډینګ دی، او زمونږ د سونګ کیمرمین چې کوم دی ارشد خان ستاسو د وړاندې دی. ډېر ښه کیمرمینی کوي، انشاءالله ډېر ښه ایکسپوزینګ کوي، تاسو به وینئ. او د دې ډایرکټر هم ارشد خان دی. اوس ملګرو سره ته یو څو خبرې وکړه.